السلام علیکم ملګرو، سلامونه قبول کړئ. زموږ یو خوږ مشر درون مشر فاروق سلارزي موږ ته یو غزل لیکلی دی او دا غزل اوس تاسو ته ډالۍ کوم. نو راځئ ځو د غزل طرف ته. ستا اقرار هم سړی وژني، ستا انکار هم سړی وژني. ستا اقرار هم سړی وژني، ستا انکار هم سړی وژني. ستا اظهار هم سړی وژني، انتظار هم سړی وژني. ستا اقرار هم سړی وژني، ستا انکار هم سړی وژني. ستا اظهار هم سړی وژني او انتظار هم سړی وژني. زه په یو دوه کې حیران یم، زه په یو دوه کې حیران یم، دا خو دواړه خو نړۍ دي. په ساده حسن دې مرم خو ستا سینګار هم سړی وژني. او ناڅاپي مې درته پام شي چې په ترس نظر راګورې، ناڅاپي مې درته پام شي چې په ترس نظر راګورې. خماري سترګې خو واه واه ستا خو رخسار هم سړی وژني. ناڅاپي مې درته پام شي چې په ترس نظر راګورې. خماري سترګې خو واه واه ستا رخسار هم سړی وژني. دا د دې دور دوستان دي پرې اعتبار چرته ونه کړي، دا د دې دور دوستان دي پرې اعتبار چرته ونه کړي او په نستوڼي کې ساتلې ګورې مار هم سړی وژني. وایي ساقي بس دی دا جامونه دې اوچت کا، ساقي بس دی دا جامونه دې اوچت کا. ای فاروقه چې لږ زیات شي بیا خو مار هم سړی وژني.